بسم الله الرحمن الرحیم. دا زمون یو بل سفر کې دی په تحلیل کیمیا دویمه برخه کې، او دا سفر کې د پریسیپیټیشن ټیټریشن په باره کې دی، د انحلالیت تعادلونه او رسوبي تعاملات. په انالیټیکل کیمستري کې موږ تحلیلي کیمیا ته وګورو. انالیټیکل کیمستري کې تحلیلي کیمیا کې موږ دا پریسیپیټیشن ریاکشن چې استعمالو رسوبي تعاملات، نو دا په رسوبي تعاملات چې موږ استعمالو نو دا یو څو شیانو کې استعمالیږي. رسوبي تعاملات استعمالیږي په ټایټریشن کې چې هغې ته موږ پریسیپیټیشن ټایټریشن یو. رسوبي تعاملات استعمالیږي په پریسیپیټیشن ټایټریشن کې. په پریسیپیټیشن ټایټریشن کې، رسوبي ټایټریشن کې، رسوبي ټایټریشن کې همدارنګه موږ سره استعمالیږي په ګرایومیټریک ډیټرمینیشن کې. په ګرایومیټری کې ګرایومیټریک استعمالیږي، او بل سیپریشن کې غواړو چې سیمپل کې آینونه یو بل نه جلا جلا کو. صحیح ده. نو په دې شیانو کې پریسیپیټیشن رسوبي تعاملات چې دي ډېره مهمه رول لري په تایتریمیټري کې، ګرایومیټري کې او په سیپریشن ټکنیک کې. که موږ ګرایومیټري ته راشو، ګرایومیټري ته، نو ګرایومیټري اوس ډېره زیاته نه استعمالیږي. سمه ده. ګرایومیټري چې کومه ده دا ډېره نه استعمالیږي. ګرایومیټري اوس وخت کې ګرایومیټریک میتود چې کوم دی، ګرایومیټري میتود چې کوم دی دا اوس ډېر نه استعمالیږي. او موږ چې استعمالو نو پریسیپیټیشن دپاره موږ پریسیپیټیشن ریاکشن نه ډېر استفاده کوو. همدارنګې سیپریشن کې په دې کې بیا دا سیپریشن ټیکنیکس چې دي دا موږ اوس ډېر نه استعمال کوو. دپاره نن سبا د جلا کولو دپاره ایډوانس ټیکنیکس راغلي دي. صحیح ده. نو دا سیپریشن هم کم استعمالیږي، او بیا هم څه ناڅه جلا کول چې دا موږ استعمالو ډېر کم په ګرایومیټري کې پریسیپیټیشن تعاملات نه استفاده کېږي. دویم بیا سیپریشن کې او ټیټریمیټري کې خو بیا هم څه ناڅه کېږي. خو بیا هم د دې پریسیپیټیشن چې دی، رسوب چې دی، اوس هم هغه بنیادي هغه اساسي هغه بیسیک تخنیک دی چې په تحلیلي پروسیجرونو کې موږ د دې نه څه کوو، استفاده کوو. نو په دې سفر کې به لومړی موږ پریسیپیټیشن ټایټریشن یو، یعنې پریسیپیټیشن ټایټریشن نه موږ څنګه استفاده کولی شو په د مختلفو آینونو په معلومولو کې. نو راځو پریسیپیټیشن ټایټریشن ته. پریسیپیټیشن ټایټریشن، رسوبي ټایټریشن، precipitation رسوبي ټایټریشن.
کمنګه په ټیټرمیټریک انالیسیس کې هم ګورو ټیټرمیټریک کې نو په دې کې هم چې د پریسیپیټیشن ریاکشن یا پریسیپیټیشن ټایټریشن نه موږ ډېره استفاده نه کوو as compared to acid base یا ریډاکس نو زیات چې موږ استعمالو نو ریډاکس ټایټریشن نه ډېره زیات استفاده کیږي په ټیټرمیټری کې ریډاکس او همدارنګه acid base د دې ټایټریشنو نه ډېره زیاته ګټه اخیستل کیږي پریسیپیټیشن ټایټریشن نه دومره ګټه نه اخیستل کیږي د سکوپ دومره نه دی لکه څومره چې د ریډاکس ټایټریشن دی یا د ایسید بیس ټایټریشن دی نو په لومړي سر کې چې کله تحلیل کیمیا ډیولپ کېدل نه یوازې د سیلور آین ریاکشن پریسیپیټیشن کېدل د اناین سره دا موږ ډسکس کوو لکه هیلوجن سره یا دغه سره په لومړي سر کې یوازې د ای جی آین پریسیپیټیشن د ای جی آین پریسیپیټیشن د اناین سره خاص کر هیلوجن سره یا تایوسینایډ سره دا به خلکو ډسکس کوو او علت څه دی چې ولې مثلا پریسیپیټیشن ریاکشن یا ټایټریشن چې دی دا ټیټرمیټری چې ډېره کمه ده دا علت د دې دا دی چې موږ سره لیک اف سوډیبل انډیکیټر موږ ښه انډیکاتور نه لرو صحیح ده د لیک اف د انډیکاتورونو مناسب انډیکاتورونو د نشتون له امله موږ سره پریسیپیټیشن ټایټریشن چې دی د نه ډېره کمه استفاده کیږي لیک اف سوټیبل انډیکیټر په ځینو حالتونو کې ټایټریشن تر سره کیږي ډېر په رقیق محلول کې او د ریټ اف ریاکشن هم ډېر زیات روي چې هغه د ټایټریشن هغه کنډیشن چې دی هغه پوره کولی نشي یو لیک اف سوټیبل انډیکیټر شو یو ډایلوټ سالوشن شو رقیق محلولونه په رقیق محلولونو کې خو رسوب خو نه جوړیږي او دریم چې دی سلونس رواله تعاملاتو چې دا رواله تعاملاتو موږ ته د ټایټریشن هغه شرایط چې دی هغه فیزیبیلیټیز چې دی امکانات چې دی هغه نه پوره کوي کله چې اکویولنس پوینټ راورسیږي معادل نقطه راورسیږي او معادل نقطه کې موږ ته پته ده چې موږ ټایټرن سلولی ورچو نو کله چې موږ سره معادل نقطه راورسیږي اکویولنس پوینټ دا راورسیږي نو دې وخت کې موږ څه کوو موږ ټایټرن سلو ورچو موږ ټایټرن په ساس کې چو او موږ د دې له امله high degree of supersaturation منځته نه راځي د دې له امله high degree ځکه چې supersaturation نشي وي خو رسوب خو نه جوړېږي که نه نو high degree of supersaturation چې دا منځته نه راځي high degree of supersaturation دا منځته نه راځي نو دیو جنا بیا ویلی شو چې ریټ اف سچوریشن چې دی ریټ اف پریسیپیټیشن به دا کمی نو د دې له امله ریټ اف پریسیپیټیشن
دا بد شي دا ډېر زیات سلو وي دا بلې لږ شو نو precipitation titration په نسبت د redox titration او acid base titration موږ ډېر نه استعمالو اول سر کې یوازې موږ د AG precipitation د اناین سره خاص کر د هیلوجن سره او تایوساینټ سره موږ ډسکس کول نو یو علت دا چې موږ سره مناسب انډیکیټر نه دویم دا چې موږ سره سالوشن ډایلوټ ډېر رقیق محلول کې ریاکشن ځینې وخت تر سره کیږي دریم دا چې ما سره precipitation ریاکشن ځینې تعاملات کې ډېر سلو او بای ټایټریشن کې فاست ریاکشن او بل دا چې کله ایکویلنس پوینټ راورسیږي نو موږ ټایټرن ورو ورچو لدې لامل هاي ډیګري اف سپرسچریشن نه حاصلېږي صحیح ده نو ریټ اف پریسیپیټیشن چې دی سلو کیږي ځکه چې هاي ډیګري اف سپرسچریشن رانغې ریټ اف پریسیپیټیشن به بیا ډېر زیات روي صحیح ده نو لدې لامل موږ د precipitation titration نه ډېر استفاده نه کوو بل غټ مشکل موږ سره یو بل هم دی په ځینې وختونو کې موږ ته د precipitate composition نه معلومي د precipitate composition موږ ته نه معلوم دا یو بل پرابلم یې موږ سره اجزا نه معلومي کې دې شي موږ سره کو precipitation شوي دا نو کې دې شي کو precipitation شوي موږ ته دا نه معلومي دا یو بل پرابلم دی موږ سره نو د کو precipitation اغیز لامله موږ ته د precipitate د رسوب اجزاوې نه معلومي خو کو precipitation موږ لري کولای شو precipitation موږ یا کمولای شو یا د هغې مخنیوی کولی شو صحیح ده کمولی شو یا قسمي ډول باندې هغه جوړولی شو په یو پروسس باندې چې موږ هغې ته ایجینګ اف precipitate یو صحیح ده نو کو precipitation یا مثلا مینیمایز کوو او یا مثلا قسمي ډول باندې د هغې کې سمون راولو قسمي ډول په هغې کې سمون راولو هغې پروسس چې دی هغې ته موږ څه یو ایجینګ اف precipitate aging the precipitate aging A-G-I-N-G aging the precipitate چې دا موږ په ډایرکټ ټایټریشن کې دا پروسس هم نشو کولی په ډایرکټ ټایټریشن کې موږ د ایجینګ اف precipitate هم چې دی دا موږ کولی نشو نو ایجینګ اف precipitate کې موږ precipitate چې دی مدر لیکوډ سره په های ټمپریچر کې before the filtration ساتو صحیح ده نو هغې سره بیا موږ کو precipitation چې چک کولی شو هغه بیا موږ ختمولی شو په ډایرکټ ټایټریشن کې صحیح ده ډایرکټ ټایټریشن کې دا ممکنه نه دی ډایرکټ ټایټریشن کې ډایرکټ سپیلنګ ما غلط لیکلی ډایرکټ ټایټریشن کې دا ممکن نه دی نو په راتلونکي درسونو کې به زموږ مین فوکس چې دی دا سلور سالټ باندې صحیح ده د سلور ټایټریشن به زیاتره زموږ په سفر کې شته دی هغې باندې به انشاءالله موږ بحث کوو
او راتلونکي ویډیو چې دا به ټایټریشن کړو باره کې د پریسپیټیشن ټایټریشن د پاره